дагдага рагале жаңына. Достану дижини дзлана мина кэри мо атлару ла кэн сэнтэн. Заба суал ку мадар кэ чибез да та милау ша гэр ку ада не дэ кэре. Зама бага парваниш та кэй дэ. Тэбе дзлана майна най. Агад ва кала ушу. دوکاله او دوکاله بعد خلک د بسو مو شواله اغه اغه دو درې پسو کړي دي اغه دو درې سره دي زپي اوس کوم اغه با کو نه ور کړي چې دو درې جنہ کوي دوکا کوي ور کړي دا زا دروغ مې نه دی ویلې خاص نه دا وای چې دروغ دی وی لیټ لاړو زما د مور خبره او نه نه ور کړي دا غي ته ولې ته دا غي کو نه چې کړي د سړی نور شپالک باندې دې پټو ولاګو نو جری جری دلہ پاکستان د دوستانو او پلار سره لګی دی ولای ما پلاری ولی دوه درې پلاری ډیر زبردست سی دی خدا ته یو شی پیدا شوی دی مینا کول څنګه وی ګړ ور کول څنګه وی سوک چی مین شی بچا بیا هی رول څنګه وی بیا هی رول څنګه یو गर्लफ्रेंड मेरे साथ है लेकिन मैं कुछ नहीं बोलूंगा हे नुरजे दी खुशी नुरजे दी खुशी नूर मत चावे भी नुरजे वादे शिवे दे हो यो जुए दे ईसा के मकी के जमान सलूर जमान गिरजी ने तो बस जमा दे जमान सर वादे के कमा कसम मा खरा जुमा तमजा हा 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 नूरजे ए कता मीन ने कड़े वाला नूरजी सर मेला कांटेक्ट साथो मा खना म कड़े दा खुद वो काले पहले मीना या बयनो या बय जक मीना कमीने वो सम ना कमीने ना देखना ای اول یو لازم تا ته ما چې دا ویډیو په له هم په ټیک ټاک وا خو خبره دا ده کنه زما چا سره ټیک ټاک کې روانه راغلی وا زمون جګړې شوی جنکو خبرې کوم نو هغه ویډیو راغس سره مو انډیوالی کوي مو دوستي کوي چې څوک در باندې پرده نه راچی سید د دې عملګری وا انډیواله وا لکه هغه عملګری داغه ویډیو دلی اغلی کړي وا سیدا د دې خپل انډیوالی لیک کړي وا اده د کزن یو هر څنګه و انسان سره په جون کې هر کار کې خود د کزن کې چې شي کې دا غسر بد مینا کړي و نو راضی